ورک شه دا خو زمانه یو 2000 پیرې خلکو ته پوښتنه وکړه. خپه په دې شم چې ته خو په سر پټکې ګرځوې، ځان ته پښتون وي او په باران پسې پټی ګرځوې. ښه خو به دا وی چې موږ ستا خوړلی څکلی خانجي ته ټوک ډوډۍ له په ټول کلي کې سړی ګرځوې. تا مننه زما زړه نه خوشحالېږي، نه که نه نو نه خوشحالېږي. موږ خدای داسې د غم په ورځ پیدا کړو هغه نه راځي، ته ځه نه خوشحالېږي. ډېر نږدې یاران مې پسې پرېښول، اوس په دې کې ملا هغه نه خوشحالېږي. موږ په سترګو کې سپرلی ګرځاو، د زړه په وران کور کې لالی ګرځاو. پښتون دی غم باندې مې نه دی پیرزو، د ده د لاسه زړه سوری ګرځاو. لالي اشک مې په پښتو ولیکې وګوره سترګو کې ازغی ګرځاو. د جنگ په وخت کې رانه خپل خفه شي بیا پسې کور په کور سړی ګرځاو. او مختاره خلک خپل غرض لټوي، موږ به ځواني خپله لوګی ګرځاو. خلق شکیان دي خوله راسپړه څه کوې، ستا خو په خوله کېږي جګړه څه کوې. ته خو په خپله د خوږو نه جوړې، یلې ونیه ته په ګوړه څه کوې. ته خو په خپله د خوږو نه جوړې، یلې ونیه ته په ګوړه څه کوې. وخت ویلو ګونګی پاتې شوې، ګونه دې وتښتېده زیړه څه کوې. ملګرو نن زما د زړه چاودون قصه کېده، زما او د هغه چې د بېلتون قصه کېده. بېګا چې کور ته رالم نو ټوله شپه خفه وم، حجره کې د فرخاد او د مجنون قصه کېده. زه هسې لیونی وم په خبرو باندې لاړم، دروغ و چې د څومره د بدلون قصه کېده. زړه مې راوسپړه قصې دي پکې، زما د هر ارمان ګیلې دي پکې. په لوږه تنده پکې نه پوهېږو، د جانان کلی دی مزې دي پکې. اختر به هم د خیره دلته کوو، نیولي مونږ اشنا روجې دي پکې. مختار خیرانې په چل نه پوهېږي، وسني ښکلي دي نخرې دي پکې. ما ورته ځان ما ورته زړه وې، د دې د پاسه به مې څه وې، هغه چې څه وې هغه ښه وې. د زړګي خال مې ورته نه وې، خپله خفه وم یار مې نه خفه کوونه. د چا یادونه را په زړه شي، هسې مې زړه ورسره ښه شي. د نه راتلو خبرې وشي، زما بچرې هېرې نه شي او زما د یار لږې وعدې ډېر قسمونه. ورک شه دا خو زمانه یو 2000 پیرې خلکو ته پوښتنه وکړه. نیمګړي نظمونه څوک نه وایي، مړه په قلاره کښېنه چې خبره پکې نه وي پوره، نه په نیمګړو نظمونه. لکه راځه په هغې ماما پسې به وخېجو، قسم په خدای داسې ټپې به راته وکړي نیازکه ابیزو سره چې ناست دی. زړه دا د مینې خاپیري به درنه وباسمه، تا کې مستی شوې مستی به درنه وباسمه. په لاس په راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې، ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسمه. زما غربت پورې خندا مه کوه، وخت په راشي د خان بچیه دا خاني به درنه وباسمه. زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي، ستا خو په خپو کې دي ازغي به درنه وباسم. په یو دوه کې د اریان کړي چې لکه موږ څه چل وکړو اوس